زه حشمتالله شهیدی د کرکټ ملي لوبډلې کپتان او د لوګر ولایت اوسیدونکی یم. ما په 2000 کال کې لاول کرکټ شروع کړ چې اول سفر ما نیپال هیواد ته وکړ د 15 کلنې لوبډلې سره. د هغه نه وروسته 18 کلنه 19 کلنې او الف لوبډلې سره ما لوبې وکړلې. د 2010 کال په اخره کې ما د ملي لوبډلې سره اول نړیواله لوبه وکړله. دغه نه بعد د ملي لوبډلې سره یو ځای یم. څوک غواړي چې ځان نه مسلکي لوبغاړی جوړ کړي هغه باید ډېر زیات محنت وکړي او ډسپلین واوسېږي، سپورتي اخلاق ولري او روزمره خواري وکړي او ځان ته یو هدف باید کېږدي. هغه هدف لپاره هر څومره چې کولی شي محنت وکړي هغه خپل هدف ته رسېدلی شي. داسې سیالۍ خو ډېرې شوې دي، خو د ما لپاره تر ټولو نه هېرېدونکې سیالۍ چې ده هغه موږ په ایشیا کپ کې د هندوستان سره لوبه مساوي کړله او هغه د ما لپاره نه هېرېدونکې سیالۍ ده. بلکل فرق شته ده، ځکه داخلي لوبو او انټرنیشنل لوبو کې ډېر زیات فرق او توپیر وي. نو ما داخلي لوبو کې کپټنسي کړې ده، دغه مسؤلیت دومره غټ نه وي لکه څرنګه چې د ملي لوبډلې غټ وي. داخلي لوبو کې دومره خلک هم تا نه فالو کوي او اکسپیکټیشن هم دومره های نه وي د خلکو. نو کله چې ته ملي لوبډله ریپرزینټ کوي یا ملي لوبډلې سره لوبې کوي هغه هم د کپتان په صفت، نو هغه ډېر غټ مسؤلیت وي او د ټول هیواد د خلکو تا نه تمې چې ته لوبه وګټې ښه لوبه وکړې. نو توپیر زیات ده او شخصا چې څوک دغه ریسپانسیبلټي اخلي یا ریسپانسیبل وي از ا کپټن هغه لپاره نور زیات هم مسؤلیت نور هم زیاتېږي، ځکه خپله کارکردګي هم باید ښه وکړي او د ټول ټیم کارکردګي هم باید ښه اوسېږي. نو بالکل د دواړو فرق شته تر منځ. ټوکو ټکالو ملګري خو زیات دي، زیاتره دغه کوم ځوانان چې موږ سره 19 کلنو لوبډلې کې او یو ځای سره را غټ شولو، نو دوی سره د ما ټوکې ټکالې شته ده چې شرف الدین ده، رحمت شاه ده او مجیب ده، دغه کسانو سره ټوکې لرم وو کړی مې ده. نه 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 اوس نه مخکې مې ویشتی ده. نه دواړه پخلی اتڼ رباب رونالډو فلم لډو بسکشي ټینس ویرات کوهلی سٹیو سمیت جوی روٹ ویلیمسن اور احمد شاہ ہیلمٹ گلوزنا بیٹ اور پیڈونا ننگرہار جلال آباد ننگرہار کنڑ قندهار فرا لغمان میاشی مچی او میگتون خیر تو که بوای مخا وای یو کور تا غل ور غلیو کنه. نو دی کور مالک سی دا غل ماری که پت شوی، نو دا غل طول کور کتلی و چیپ که نو پیدا کردی. آخره کسی دروازه خلاصه کردی و دی الماری، نو دی کور مالک پکی ولاړو. آقا دی غلور نپختنه کرده و سی دل تا چیه که دا دی کور مالک رو دیلی و کور که چیه نسته در نشرمیگم ایتانا پت سوه ما. هیوادوالو او خصوصا زوانانو تا می
پیغام دی چې په کور کې او د کور نه د باندې د مشرانو او د مور پلار ډیر عزت او احترام وکي او کوشش وکي چې تعلیم ته مخه کوي ځکه تعلیم د افغانستان د آینده سازی لپاره ډیر زیات مهم ده نو ټولو نه مې هیله ده چې په لوړو زده کړو کې او تعلیم کې هیڅ کمی مراولئ